اول درس رازو د ترافیک پر چې ترافیک څه ته ویل کیږي هر هغه شی چې د یو ځای څخه بل ځای ته حرکت کوي هغه ته ترافیک ویل کیږي نو رازو د عمومي ترافیکو په اړه مفصل معلومات ورکوو عموما ترافیک په ټوله نړۍ کې پر درې ډوله دي هوایي ترافیک ځکني ترافیک او بحري ترافیک هوایي ترافیک هغه ته ویل کیږي لکه طیارې په هوا کې تګ راتګ کوي بحري ترافیک په اوبو کې تګ راتګ کوي لکه کښتۍ او ګوټونه او دریم ډول یې زمینی یا د مځکې ترافیک دی چې هغه بیا پر درې ډوله دي اول د ماشین په واسطه دوهم د انسان یا حیوان په واسطه دریم پیاده ترافیک چې اولیت هم پیاده ترافیک لري د پیاده شاملینو مسؤلیت څه دی موږ پر جاده باندې موټر څنګه وچلو څنګه او کوم ځای زموږ د چلاو دپاره جوړ سوی دی هغه کسان چې زما په رقامې ترافیکې دریشي اغوستي قانون هغو کسانو ته پولیس ترافیک وایي خو کله چې د ساده ټرافیک نوم اورو هغه هر هغه شی چې د یوه ځای څخه بل ځای ته حرکت کوي